بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد محترم خویندو ورونو، زه د زینش احمد بشیر لقماني انشاءالله یو ځل بیا ستاسو د خوبونو تعبیر په سلسله کې ستاسو خدمت کې حاضر یم. یو ورور خپل خوب یې اواز سره ریکارډ کړی ده، اورو یې. خپل بریتونه په خوب کې لیدلي چې بریتونه یې سپین شوي دي. او د دې دا ګیره چې دی تورې او برېتې چې دی سپین شوي، یعنې تقریبا د تور نه پکې دا فکر کوي چې دا سپین پکې لږ زیات دي. او دې ګیرې ته بیا داسې دغه وکړي که نه چې یاره دې کې خو سپین نشته دی، داسې یو زړه کې داسې یو دغه وګرځي، هغه شیشه کې وګوري چې د دې تعبیر به څنګه وي. نو دنه ما پوښتنه وکړه د تفصیل، ما درته لږ تفصیل ورکړ، نو دی لږ تفصیل بیا ورکړ. ما داسې پوښتنه وکړه چې دا ګیرې دې ته بریتونه یې په شیشه کې ګورې، څوک درته وایي او همداسې پوهېږې خپله سپین شوي دي؟ نو ده صحیح پوره جواب یې رانه کړ. بهرحال د ګیرې په خپل حالت کې کتل په خوب کې دا ښه تعبیر لري چې ګیره په خپل حالت کې سړی خپل ګیره په خپل حالت کې وګوري، نو ګیره څه ده دا دینداري باندې تعبیر کېږي. نو د انسان دینداري ښیي چې یعنې دینداري خپل حده پورې صحیح ده، دغه څه کم د ده څه کم دینداري ده، څه کم د ده مسؤلیت ده او یو څه حده پورې هغه صحیح ده. او بیا بریتونه چې دي، نو بریتونه د انسان شخصیت او دغه د انسان قوت او انسان چې کم په کم شي باندې هغه کوشش کوي چې ځینې زور ووهي، په دې باندې تعبیر کېږي. نو چې کله بریتونه دي کتلي دي ته چې په خوب کې بریتونه دي سپین شوي دي، نو معنا ده چې ته تجربه دې حاصل کړی ده، خو هغه کومه تجربه مثلا که ګیره دې کتلی وای چې ګیره دې سپین وای، نو بیا ښه خوب و په دې وجه باندې چې د ګیرې سپینېدل د عمر په زیاتېدلو باندې هم تعبیر کېږي، او د تجربو په زیاتېدلو، عمر زیاتېدل، تجربه زیاتېدل، پوهه علم زیاتېدل، په دې باندې هم تعبیر کېږي. او چې کله ته خپل بریتونه دې لیدلي چې هغه سپین شوي دي او ګیرې دې په خپل حالت کې ده، معنا دا چې هغه کومه تجربه مناسبه تجربه چې تا ته ضرور ده، هغه تا ته اوس پورې حاصل شوی نه ده. د ځواني په سبب باندې د ملګرتیاو د ځوانانو سره د ملګرتیا او د غفلت په وجه باندې، نو کوشش وکړه چې همدغسې لکه چې تا ته د ځوانانو سره په ناسته پاسته کې او دغه دنیایي مسایلو کې دې کې تا ته تجربه حاصل شوی ده اجتماعي، نو کوشش وکړه چې تا ته هسې کوم تجربه چې په هغه کې د مشرانو نه چې کوم تجربې زده کېږي او د پوهې او د علم هغه تجربه هم حاصله کړي، چې هغه د ګیرې سپینېدل که تا کتلی وی، نو په هغه باندې بیا تعبیرېده. نو معنا دا چې تا ته دغه یو مرحله پاتې ده چې ته هغه تجربه چې تا ته مناسب ده چې د یو مشر په حیث باندې ته تجربه حاصل کړي، هغه تجربه لا تا حاصل کړی نه ده، او په دې باندې ته خپله هم پوهېږي چې په شخصیت کې دې دغه شی لږ کمی شته. نو کوشش وکړه چې هغه ځوانانو سره او غفلت چې څوک غفلت کې تا راولي او داسې کوم روابط دي زیات فیسبوک او واتساپ او دا نور اجتماعي دا کوم سایتونه دي استعمالي خلک، نو په دې کې ځان زیات مصروف نه کړي، په مطالعه باندې ځان زیات مصروف کړه او کوشش وکړه تجربه دې هم حاصل شي او دغه چې کوم مناسبه تجربه ده د مشري او هغه تجربه ته حاصل کړي. والله تعالی اعلم.